هر سړی تجربه کاری کنه شاید د نور وای زه پوهېږم خو دا سړی چې کم پوهېږي معمولي ماشین دی بجلی ترې جوړی زه خو یم پښتنو دا کار شروع کوي او ټولو نه مخکې چې څو په پاکستان کې په دې باندې تجربه وکړې ډېره اسانه کارکردګي ده په بوتلو کې اوبه واچوئ هغه پخپله کاویږي او بجلی جوړی نه وګورئ ویډیو پوره وګورئ نو پوهه به شئ څنګه بلپونه تیم لگی گھنٹی تیم چلی گی جگہ بل پارا بھائی کے وہ سلو کو ہے وہ پاکستان کے گرینڈر ہوئی جگہ تیم چلی گی نہیں تو گو رہی مزدور شہر ہے پاکستان کے خاص ہم بجلی نہیں بجلی لاڑ ہو بجلی لاڑ رہتا بچی نے بخلا سے نہ ہو رہا تو کسوک لگ دماغ استعمال ہوئی کہنا تو پدیشی بڑی تجربہ میں پہلا زمین سجدہ اسان کار دی پیسې کې نه لګي ښه او د خیره